दासीसंग केदेशी चिद कमी मिनी सलो निम काला मा अगम तेर कड़ेवी हागम ने भी वली जिस ताजना दखिरत पहक लग गवाई वर कवी चिनन हम जन दे दा नुबिया दासी वली दा दा जमा लूर दा हरीम हुसैन बदकिस्मती बांधी जमा दलूर बायोलॉजिकल फादर तासुई अगर दुनिया ते दरावस्तो सबब तासुई जुनारिनो मदा शोक वनस गमो ताप संग पोकम स वाया दा जमा मसलन न दा जमा मसल सिर्फ द हरीम सहेद दे संग चेगा खशी द खेरा मंग बददी जिन लाड़शू दागी ने नफरत कवे आवा आगस्तान स्ताद नफरत न सेवा नफरत कवे ताग गलत गड़ियों आगा ता गलत गड़ी वस्तते बहाक लद्वाना हुसै के दे निशी कना आव द्वाना द नफरत काबिल के दे निशी आव द्वाना हुजाले मान निशी के दे जो खबर यम चिदा मामूली शांति खबर है दखो दरुख दरुख भी कना जमा प्लार बमाते भी दरुख वेल सिर्फ अवल जल आसान भी तागे नपस डे रजियात ग्रान भी और रखतिया वेल अवल जल ग्रान भी दागे नपस बैडेर जियात सांतिया भी खिरत कच्चा खाओ रे पशांति दा चित्त तो सती जोड़ावल गुआड़े जोड़ावल ऐसे थे कपाचुन के दागे न सकलती उशीनो हाँ कपा दागे साथ गिओ करने अव माफ पाए के से चलो शो अशर हुसैन बस सोच के हम दा कना चिथे उदासी खदी सर मीन के वे कम चिस्ता द मीने पाँव न सातो चाची तार धोखा धरकड़ा उसता बेजती उकड़ा चाचिस्ता द जन्न जहन्नम जोड़ को चाची तो पापला पापल स्तुर्गो के स्तर के पापल स्तुर्गो के स्तर के दफा ओलो काबिल पाती नकड़े वोले वोले स्ताज रदागे अड़ख तरावान दे वोले स्ताज राग बेक सूर कणी और माफ कवले वाड़ी वोले स्ताज रदागे पहा के गवाये ने वर कवी वस वोले शिदा हर सके धून पस तो बेगैरत है वोले शिदा दी धूमरा हर सके धून पस हम तो बेगैरत अश्वे अल्लाह दी मददी हसमेख नौबासी
ستاسو ډاکټر صاحب سره خبره وشوا؟ الحمدلله د حریم کنډیشن اوس ډېر ښه دی. ریکوري به هم زر وشي د خیره. زه بهر ځم، ستاسو په کار دي؟ نه مننه، ستاسو نه دي په کار. جامې یا څه ضروري شیزونه؟ نه. ستاسو په کار نه دي او که نه په ما څه نه راغواړي؟ ګوره خیرت، موږ دلته د حریم د مور پلار په حیثیت باندې موجود یو. ځکه زموږ تر منځ چې کوم اختلافات دي هغه لږ سات له هېر کاو، که ته څه غوښتل غواړې نو هغه غوښتې چې په دې کې څه حرج نشته. د حریم مور یې ته دومره حق خو جوړېږي ستا. ستاسو په یو شیز هم زما هیڅ حق نه جوړېږي. ته زما د لور مورې، تاسو چې څه هم د حریم په حق لکړی دي د هغې د پاره به ټول ژوند زه ستاسو احسانمند یم. حریم ته یو نوی ژوند میلاو شوی دی او تاسو د هغې وسیله جوړ شوی یئ. زه ستاسو مننه کوم. سما مننه کوي. خیرت حریم زمام لور دا سماوی نه داغا زما د وجود برخه ده او تر اوسه مې هغې له هیڅ هم نه دي کړي. زه په رښتیا هغې له ډېر څه کول غواړم. او زما باور دی چې ته به هغې له هر څه وکړې. څه چې ما ورنه کړی شو تاسو به یې ورله ورکوئ. ستا په دې لهجه کې ماته دا دومره تنزولي محسوسه کیږي. ستا په سترګو کې زما دپاره الزامونه ولیدي. خیر سلک سات کی رازمہ. رازی بیگم صاحبہ، تاسو سره څوک ملاوی دوله راغل دی؟ څوک نوم تپوس دیو کو؟ تپوس می کړه او خیزر نوم وای. ا خات کین وای زرا اعظم What a surprise. I hope it's a pleasant one. Of course to zama da bachcho pa shanti pleasant khubawi kana ke nahi kana wasta suba ta khpal zwe bele de na suba pata suba waru kama ta su khabar khuba kadi kana mami sara zama da sara pa hakla aw aw zo tulim pa ghi pasi no pia
سوئے مامی او سارا جنئی والا دی نخری کوی لگ وقت پکار دے اوب منی تاسو صفا صفا وینا ولی نہ کوی چا گو انکار وکلو داتا تچا وی دی تھی پلیز ما سر لوبی مکوی انٹی ماں تا سارا ہر سر اختیار اختیار ہوئے سارا نا پوہا دا معشومہ دا شی ڈزنٹ نو اینی تھنگ دا دیشو کالو داغا دا عمر دا معشوم تو بندو نا پوہو کے دو ندے او اسیم تاسو ماتا دا ہوئے چی آگے انکار ولی اکڑو ولی چی دا آگے نمخی آگے ماتا عمر لدا امپریشن دا کردے دے چی آگا ما سر مینہ کبھی زما پا انتظار دا ما سر وعدہ کول غواڑی آگا یو جذباتی جنائی دا چی سو کم آگے تا سوائی آگا اومنی زرینہ با ضرور داغے برین واش کڑی وی ما تا نخ کاری چی زرینہ غواری تو داغے زوم جوڑ شے آئی تھنک آگا بلی چی تا سارا نا پا عمر کے لگ وڑو کی کنا زدا ہس نام خبر نیم زو ہس نام نا پی جنم ما پا جون کی دا سارا نا علاوہ دا بلی جنائی پاکلا چرتم سوچنا دیکھڑے او اسیم دا یو دو کالو فرق دمرا لوی فرق نوی چی دا غینا دمرا لوی شو جوڑ شی وزو سوشلی فائننشلی او حل لیا سرا ہم دے قابل جوڑ شوے ہم چی دا غی لاس غختے شم گورا تو ما تا خپلی مور گندی گنی کنا نو بیا پا ما باور رکتا ٹرسٹ می دا وقت سرا با زرینہ پوہا کم از که زرینہ او منالا نو بیا سارا خوب خام خام نی کنا زویبا خبر تاسو ته صفا صفا بیل غواړم زما سره زیات وخت نشته او د دې مطلب دا دی چې ایونچولی تاسو سره هم زیات وخت نشته ده ما له جواب پر اکلون کی دو ورځې کی پکار ده او اغم پوزیټیو او کدا سی ونه شنو تاسو بم په سیوا کشالو کی راګیر شئ زړګیه پاس ډیر نا وخت شوې دی سارو بچې تر سو پوری بداسې پرتې ها سارو زړګیه پاس اوس سارا بچے دا خپل سحال جوړ کړی دی ہاں پاسا گیٹ اپ سارا زڑ گیا ہیر کا غٹول خلق اشر فریدہ خیرت خزر جسٹ فور گیٹ اباؤٹ دیم زمالور دمرا ٹیلنٹڈ دا دمرا خیستہ دا دمرا ہر سا چیف کولشی جسٹ ڈونٹ تھرو اوے یور لائف لائک دس تکم زی ٹیلنٹڈ ماما زمانہ زیادہ ٹیلنٹڈ خو خیرت دا ستاو دا خیرت اس مقابلہ نشتا تخپل انٹیلیک او گورا خپل کیلیبر او گورا او دا حقی او گورا سا کمپیریزن شتم نا سما کیلے برو انٹلیک کی دیشی حغی سر نوی خو حغی سر زما مینے دا و حغی زما پکار دا پہر بایا پہر غختنے
سارا زړګیا پلیز پلیز هر څه ایر کته کو د خپل ځان ته پاره نه ټو زما ته پاره پلیز مام آی لو هیم زه هغه نشم هیرولی او هیرولی خو زه خیرتم نشم آی هیټ هر I hate her. هغه بغیرت انسان دلته څه کول راغلی و؟ زه ستاسو نه پوښتنه کوم، پریشان کیږه ما، زه به خزر سنبال کړم. سویا ولې راغلی و هغه دلته؟ زه پوښتنه کوم چې هغه دننه تاسو ولې پرېښود؟ هغه خیرت ته میلاویدو له راغلی و. ما ته ښکاري چې هغه غواړي چې ستا او د خیرت طلاق وشي. سمره بے غیرت دے، دمره کلونو پس اوسم پاغی پسی دے. It's too much. خو فکر مکا واخا، I will deal with this. اسے تا سوچ کولو خبر دا، تا انکرنجمنٹ نا بغیر سوکم دو نا ہمت نشی کولے. اس خیرت تا احساس کول پکار دی. زا پوڑو کی عمر کے چھے کمی غلطیانی کڑی دی، هیڅ خبره نه ده. خو اوس هغه د یو ماشومې مور ده. هغې له ستا سره او د حریم سره دا هر څه نه دي کول پکار. زه به هغه پویا کړم، فکر مه کوه. زه به دې ځل خزر ستا ژوند بربادول ته نه پرېږدم سویا. آی پرامیس. اشر اشر زما خبره واوره پلیز. ګوره خیرت تلا سو نوی حریم ډیر نه جوړا دا هغه ټیک شو کنه نو زبر خیرت سره پخپل خبر وکم. هغه دا غواړي. Don't let him win. Don't react. Please don't react. Let me handle it. Please. Yes. د الله ډیر شکر دی چې زموږ د ماشومې له صحت ورکو. صحیح وایي تاسو بتول ترور، زه چې د خدای څومره هم شکر ادا کوم کم دی. خاوس تاسو سوچ کړی دی حیدرآباد ته به واپس راځئ هم په دې ولاړی؟ جی بتول ترور، بس د حریم طبیعت له ښه شي نو هغه دې د هاسپیټل نه ډسچارج شي. دا هغې نه پس به زه دا عاشر ته وسپارم او تاسو له به واپس راشم. بیا ما له جاب هم لټول دي، ژوند به یو ځل بیا شروع کوم. دا ډیره ګرانه فیصله ده. ته د حریم نه بغیر پاتې کیدی شې څه؟ د دې نه یم خبر، خو خپل د لور د خوشحالۍ دپاره، د هغې د ښه مستقبل دپاره ما دا فیصله کړې ده بتول ترور. د حریم ژوند دپاره زه د عشر په در راغلی بم. ګینې ما سره چې څه شوي دي هغه ما نه هېر کړي دي او نه ما څوک معاف کړي دي. خپل خودداري، خپل انا، خپل عزت د خپل د خپو د لاندې مې چکول دي صرف او صرف حریم دپاره بتول ترور. پرون هم ما داغه سوچ کو او نن هم داغه سوچ کوم. داغه خواله په دې کې ده چې هغه د خپل پلار سره اوسي، خو ته داغه مور او د دې عمر ماشومه د مور نه بیلول ظلم دی بچي. زه مجبور یم بتول ترور،
ما خپل د ځان خو خپل د لور علاج ونه کړی شو. د رحم د درخواست سره خیرات غوښتوله د هغې په پلار پسې راغلم که نه؟ دا ستا ډېره جذباتي فیصله ده. نه بتل ترور، زه بیخي جذباتي فیصله نه کوم. لږ سوچ وکړي، الله دې نه کړي چې سبا کا د حریم په ژوند کې که داسې ګران وخت بیا راغی. نه زه به څه کوم او زه کولی هم څه شم بتل ترور؟ د حریم مینې زه دې فیصلې ته مجبوره کړې یم بتل ترور. السلام علیکم. وعلیکم السلام، څنګه یې زویا؟ خیمه د الله شکر دی. بس ما آخرت ستا په هکله خبرې کولې. خیرت زما ستا سره لږ کار دی، ته به لاړه شي زما سره؟ کوم ځای؟ بهر. بتل ترور کو تاسو ته څه پرابلم نه وي، تاسو د حریم سره کېناستی شئ، زه خیرت سره خبره وکم. او او ضرور، ولې نه، هیڅ مسله نشته. ګوري حریم یوازې ده، که هغه پاسې د ورځو هلته کې نه وم نو هغه به پریشانه شي. السلام علیکم. تاسو؟ جی زه بتول بانو د خیرت. او بتول بانو، چې کومه خیرت او د هغې د مور د کور سره چې اوسېده که نه؟ جی. چېرته دی هغه اشر او خیرت چېرته دی؟ چې هغه اشر خیرت ځان سره چېرته بوتله؟ کوم ځای؟ د دې نه خو زه هم نه یم خبر، کېدې شي اشر له خیرت سره څه ضروري خبره کول و. زه یې حریم سره پرېښودم. سمه ده، که تاسو تلل غواړئ نو لاړ شئ، زه به دلته پاتې شم که نه؟ جی. السلام علیکم، د الله په امان. وعلیکم السلام. خو چې اشر خیرت له طلاق هم ورکي که نه، چې ځان هم خلاص شي د دې مور او لور نه.
تاسو زدل ته ولی راوستم؟ ته کمی خاوري جوړ شوی خیرت خپل د څه عمل او په خپلو کړو لږ هم پښیمانه نه یې. زما نوم او زما عزت دې خاورې ری کړی دی. تماشه دې جوړه کړې زما د ټولې دنیا د مخې. او د دې هر څه کول نه پسته ته بیا هم د ملامتۍ احساس نشته. ډېر رښتیا به ویل کنه تا؟ یو وړی کې دروغ په دې وي نو ټوله شپه به اوده کېدې نه. نو بیا دا دھوکه او فریب دې دکل نه شروع کړی دي. ته صرف زما ښځه نه وې، زما مینه زما ژوند وې. ته هر څه چې تا کول نو لږ ساتلم، تاته زما د مینې احساس ونه شو. ما ته ښکاري چې موږ ته تلل پکار دي. تا آخر څه غواړې خیرت؟ زه هیڅ نه غواړم. الله حریم له یو نوی ژوند ورکړی دی، وزه د ژوند نه نور هیڅ نه غواړم بې د حریم د خوشحالۍ نه. که زه وایم چې د حریم د خوشحالو دپاره موږ له بیا یو ځای خپل ژوند شروع کول پکار دي، نو زما جواب به نه وي. څه وجه؟ زه تاسو ته د وجه ویلو پابند نه یم. زه تیر شوي وختونه هره خبره هېروم، تا بیا خپلولو له تیار یم. زه به ستا نه چېرته هم څه وضاحت او څه صفایي نه غواړم. د تیر شوي وخت هېڅ پیغور به نه درکوم. اوس دا لوړوالی دی او که بېغیرتي ده، خو تا معاف کولو لپاره تیار یم زه. خو ما تاسو نه معافي کله غوښتلې ده؟ غوښتل په کارو تاله. زه تاته د معافي غوښتلو په هکله نه وایم خیرت. زه تا په خپله معاف کوم. واوره، ته ستاسو د دې لوی ظرف مننه کوم. بس موږ لاړ شو. زه د حریم نه بغیر نشم اوسېدی. زه هغه داسې نشم پرېښودی. اوس تاسو به بې د هغې نه پاتې کېږي. زه حریم تاسو ته پرېږدم او ځم د خپلې پوره سلا او رضا سره. اشر، چېرته کوم ځای نه چې راغلی وم خیرت؟ پلیز ما نور ماس میخوا.
سنه خوانم چې ته بل خوا لاړه شي خیرت. زما زړه بیا ستا اړخ ته روان دی. خیرت، زه د تېر شوي وختونو هېڅ تپوس به نه کوم ستا نه. زما انا، زما وقار، هر څه به هېر کړم او خپل تېر شوی وخت به چېرته ښخ کړم. آخرت خیرت، ما ته د خپل زړه نه په بیستو کې بیللې ده اوس. زما په زړه کې ستا لپاره اوس هم هغه شانتې مینه ده. په تا باندې زما د خبرو هېڅ اثر نه کېږي. ما هریم وستاسو ته د سپارلو فیصله کړې ده. اوس په دې حکله زه بیا څه خبره کول نه غواړم. سفر.